چېرې ښه راځه زه خو وایم چې رڼا م ولا جوړه کړم خو دا فلیش لایټ ښه نه دی ها فلیش لایټ به بند کړم خلک بیا وی اوس په دې شي ور ختم ولا هماغه کار کېده هماغه کار کېده ډایرکټ ورته اوس به شي ختم وایي ګرا ټس ټس چخڼې چخڼې کېده سړی بیا د یو ځل بیا دا د ایفل ټاور اخیری دیدن په تاسې کوو دا یې بیا وړ کیا دا کشتۍ کې به څنګه چلو دې کې څه لوبه ده ورته دا کشتۍ کې څه لوبه روانه چې دومره ډېر خلک پکې دي دا مې کوم ځای ته بوځي کشتۍ چېرته همدې ځای کې نه مړه دا خو دې ځای کې بیا چکر ضرورت نشته دی کې موږ همداسې چکر وهو دغه د ایفل ټاور څوکه راځه برادران دي خان دیواله څه شی دا د اوس ورسره خوا کې روان یو خوا او شا کې ورسره روان یو پوه شوې د پاریس ټاور وړکیا اوه ماشاءالله دلته اوس داسې ماډلینګ روان دی وروره چې هر سړی چې عکسونه وباسي که نه کله ورته داسې تاویږي او کله ورته داسې تاویږي موږ هم ورته خپله برخه ښه خواري کړې ده عکسونه به انشاءالله تاسو ته در رسیږي وبه یې ګورئ بیا به دلته پوسټ کړم پوه شوې بس دلته هم د زموږ د وطن غوندې خلکو هر چا ځان ته دغه اچولي ښه درېګانې اچولي دي او بس دوکانونه یې خلاص کړي دي یاره یو 100 کسان خو به دا شي نه خرڅوي او هر سړی خرڅوي هر سړي نه چې دی دکانداري خدای پاک روانه کړې ده څنګه چل دی انډیوالانو ګوره یو کاکو پکې هغه تاویږي را تاویږي منځ کې یاره دغه دی بل علاقه دا زه اوس په دې کاکو باندې د پاسه ونه خېجم نو ځان بچه کوي پیړ کې آتش وای دا دې وروره چاور خوا کې کومه سیزو او اوس مخکې خو مې ورباندې لرې نه کتلی اوس یې ورباندې نږدې نه هم ګورم خو دې ځای کې زه یم پاس ورختو ته مې طبیعت نه کېږي انډیواله شی چې ډېر اوچت دی او پاس سر نه چې وګورم بیخي را باندې سر به وګرځېږي ماړه 3-4 ګنټې نه ټول بس انډیوالانو نو چکرونه چې دي که نه دا یو خپل خوند کوي نو پوه شوې وراوړې پې که نه ګوره دا ټول دا ګوره قانون مانون په کیسه کې نه توران ممنې ډېر وړاندې دي دغه دی وایي تېرې په تاسې ګوره چینایانو باندې دا قانونونه چې دي صحیح نه راځي توران چې ډېر وړاندې خو تاسې د تورانو کارونه مه کوئ ګوره چینایانو هم د تورانو کار وکړو خو ناکام شو ځان بچه کوي انډیوالانو دا دغه دی سړک ته ګیر چاپېره پوه شو او دا د مونږ علاقه ده دا د فرانسې مشهور ایفل ټاور وړکیا خلک لکه چې نور ورنه صبر ونه سو ښه په سرو باندې بس قانون ماتول شروع سو موږ به هم پې ور واوړو ځئ د عوامو چې د خلکو زور د خدای زور اوس دې ته به چا پلاټ ټینګ شي اوس پولیس چېرته دا کار کولی شي بچا دلته هم ورته اوېږئ هغه دی ولا ګوره منډې ووله ګاډو نه خدای بچ کړی ګاډي والا هم ډېر وړاندې ګوره په خلکو بریک نه نیسي زموږ د وطن غوندې کار دی دا چینایان چې دا هم کله کله دوی ته قانون ماتول نه په کار خو په دوی ښه نه راځي انډیوالانو دا ګورئ نږدې نه ښه ایفل ټاور دی داسې
هغه چې خلک یې که نه سر نه ورته خولۍ ولیږي که نه هماغه کار دی ګوره ښه زما سر نه ورته ګوره دا خولۍ وسولې دا ښه خدای پاک خیر کړه پوه شوې سر نه م خولۍ ونه لیوده ګوره چې څه ورته ګوره هغه سر ته دا خولۍ تیری ولیږي ګوره هغه دنیا سر مونږ اوس داسې ورځو کاکو څنګه چل دی بس دکانداري روانه ده هر سړي ګوره ما خو تاسو ته ویې که نه هر سړي نه ماډل جوړ شوی دی تاویږي را تاویږي کاږه سټیلونو کې عکسونه وباسي دې ښار کې توران سخت ډیر دي او ورسره برادر اینډ سسټر اف اسلام هم ډیر زیات دي ماشاءالله ورسره خیرماران چې دي هغه هم ډیر زیات دي دا خیر چې غواړي پوه شوې دا هم پکې ډیر زیات دي دا ګوره دا شاید دا دکانداري هر چا روانه کړې ده غریب هم خپله غریبي پکې کوي ښه دا چې ونه وایي ګوره فرانسه کې غریبان نشته داسې ډېر غریبان دي هلته چې افغانستان به درنه هیر شي او ټول راغلي دي هر ځای نه پوه شوې د خوبونو باندې چې زه فرانسې ته راځم چې هلته راشي په غم واوړېږي دا اوس هسې ګپ نه دی ولا دغه دی اوس یې وګورئ ټس ډز هغه دی لایټونه مایټونه پکې دغه شروع شوې واه دغه دی فرانسه ورکه څه کوې کاکو دیواله یو ځل بیا داسې باندې مزې کوئ مزې ښه مستي کوه کاري صاحب زندګي کوه کاري صاحب سو ګوټونه که حرام دي سولوګي کوه کاري صاحب وای دا چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره ده باچا هلکه څه شوی انډیوالان ورک شو رانه انډیوالان په دې لایف کې رانه انډیوالان هم ورک شو زه بېرته پیدا شو هغه دي وړکیه زمونږ کار لږ په کلار دی دغه دی خاص انډیوالانو بس نور داسې خاص شی نشته ښه ټاور چې دی هلته پاتې شو کیسه ختمه شوه په دې سره نجیب الله شینواری ستاسې میلمه ستاسې انډیوال دوسته تاسې سره به خدای پاماني کوو بس انشاءالله جرمني به هم در باندې ګورم لندن ختم بلجیم ختم فرانسه چې ده دا به انشاءالله کیسه ختمه ده پوه شوې نو بس دغه زاړه انګریزانو بلډینګونه دي او بیا ور باندې جرمني ګورم هغې ځای نه به هم لایف راځم صحیح ده ځایونو په لوی الله هم سپارم ښه مستي کوئ بس مزې کوئ خدای په امان